بلیس اسٹر چاریاں دی دا رہا کار نہ خارا چرتا آڑا بیڈی شن اوپن کا تے شو خادا منگ سارا کلاو شو لیکن سر چرے دی دا رہا کار ہے دا دیر ٹائم نہ رکھے کنیٹ کار چیر طرح جو اوپن طرح لو تے شو اوپن کلک کا بڑے بانے تے شو دل تمک تبتا سا رکھم جی کی جاگا دی فائلی نے جی جوار تے مچیر طرح جو لرننگ طرح جو بے دل طرح جو تے شو پرون اوپن ہسٹ اللہ ملچے پرونم کیسا دا آکڑا سے شو نن چلے چھے دا کو ایڈیٹ کو شیر بدا وکو سی شو راجو دلتا ایکسٹا دے تلا دلتا راجو سی شو دلتا راجو چیر تا شیر دا شیر دے کانا سی شو دیبان با کلک کے او اوپن لے جو اوکے او دیکھو دا خو منگ سارا میکسنگ دا غالے دلتا با ایڈیٹنگ دا غا تراشا سی شو اس را چرتا اوپن تراشا سیشو بے بدی کے آل والو چھے ٹول مونگ سر دی ایم پی تریم پکی راشا سیشو دل دو اچھے والے شیئر والے سیشو دو اچھے کی اوپن بے سلو سلو یا کام دا دی کم تیشے لگان صحیح شکر مونگ سردہ چھے دا غزل ہوئے ہو چھے غزل سنگا ریکارڈ کی غزل بخریمی ستا یادو نبیا پنی منی مشپا کی صحیح شو دا برے دا فالتو دے دا چھے کم با غزل ہوئے ہو چھے غزل سنگا ریکارڈ کی دا سمجھگار دا بچے کی ڈیلیڈ بے دا غزل ویخویمی ستا یادو نبیا پنی منی مشپا کی ویخویمی ستا یادو نبیا پنی منی مشپا کی اوڑی لسترگو می خوبونا بیا پنی منی مشپا کی کٹ که اوڑم راوڑم ستا تصویر می زده تراشی بلوخنه می شی غمونا بیا پنی غزل ویخویمی ستا یادو نبیا پنی منی مشپا کی ویخویمی سی شو دا بچه کو انتخاب بے گو دلتا برا شو دا سپیس بم چکو خاتمہ ہو سی شو لگ لگ پریلی چھو وی خوی مستا یا دونا بیا پنی منی مشپکی اولی لسترگو می خوبونا بیا پنی منی مشپکی کٹ کے اوڑا مرا ما اوڑا کرا جو کٹ کے اوڑا یا بنی منی مشپا کی سیشو دا سپیس بچے کے امیش تا پارا خاتمہ کٹ کے اوڑا مرا اوڑا مستا تصویر میں زڑا تراشی بلوانے میشی غمونا بیا بنی منی مشپا کی ستا دلاست اسما دا با انتخاب که دا بسکی دیلیت بای که ستا دلست اسمال رواخ نم ترد می اوخ که کرم پاکی ستا ترد می اوخ که کرم پاکی ستا دلست اسمال رواخ نم ترد می اوخ که کرم غمجن ارسا ار کسم شیر دا بچی اما غشن ستا دلست اسمان را واخلم ترمی اوخ ککڑم پاکی زی پس پین مخ میرو دا ورس تنورم دا وکیم چه دا کامل دا وش زی پس پین مخ میرو دونا تا با یو بل چل گیا گا جنگیری دراما دا مرکن دا آچه سال ما دا رسی کتیر کرو پلان که مرکن دی کتلی که
د هغه براوالي ما ته به هغې ته هغې صرف خبرې کړې چې دا بس کېږي نور هماغه ما ته ایډټ کړو څه شو کیسټ والا ته به وشو د جنګیري مرکه ما ته راغلې دا لانته د سپوږمۍ سپینې رڼا ته بهر وزم دا لانته د سپوږمۍ سپینې رڼا کې وایم ستوري بهر وزم دا لانته د سپوږمۍ سپینې رڼا هفته پر ورځ به د خیر سره خبرونه وي صحیح ده که نه او اتوار پر ورځ به چېر مرکه به راوالي جنګیري مرکه بازار کې خرڅېږي څه شو هغه به زه درته یو ټیم وښیم ما تیار هر څه یې ویلي دي څه شو او صرف موږ به ورته کوشنې جوړې کړو هغې لکه دغه ویل چې زه مثال پلان کې وخت ما دا شاته مشکلات تېر کړی د کوم لورې نه را درومي هغې ته به موږ دغه ټکلې دی که نه ځانې ولې د کوم لورې نه را درومي هیبتناک آوازونه څه شو دا کیسټ والا سره ملاوېږي هیبتناک آوازونه د ټوب شعر دی چې پیدا کېږي د کوم لورې نه د کوم لورې نه را درومي دا غلط دی د کوم لورې نه د کوم لورې نه را دا به دې کې انتخاب کې او دا به څه کې ډیلیټ کړي د کوم لورې نه را درومي هیبتناک آوازونه د چا سوي فریادونه هیبتناک آوازونه د چا سوي فریادونه بیا په نیمه نیمه شپه کې یخه یخه هوا لګي یخه یخه هوا لګي تیر او بیر تیر او بیر مې له زړه وځي ویډیو دا اب اډیو ته چینج کې بس دې سر اډیو کار نه اوس ته خیال کې دا یو هوا نګي دی او بیر بل څه هغه اوس مسل تمام وې اب اډیو ته کنورټ کو سافټویر دې تمام سره بس هغه باندې به کنورټ کو بعد دا دې نه کول دا را دوکان والا اکثر ان چې کوم رجسٹر نه کنه شوڑا موڑا نه لري هغه د نیک نه ډاونلوډ کوي مارا کی یا په دې باندې خپل دا ور کوي نیک تکي نه یوټیوب کې دا ټول مارا کی څه ته کونج شپدا ته کونج شپدا ها ته کونج شپدا ته کونج شپدا دا به دې بوتشه کې ختم وکړي د ګنج بده هغه و د ګنج بده هغه وای پیغلو و د ګنج بده هغه وای پیغلو وک ورته نیولې د ګنج شپده هغه وای پیغلو و شپده هغه وای پیغلو وک ورته نیولې د ګنج شپده هغه وای پیغلو و څه دا غلطه نه ده څه ناسه خو به دې زده کړې که نه پیغلو وک ورته نیولې د زاهد افغان شعرونه زاهد افغان مزې وکړې مفت کې یادېږي د زاهد افغان شعرونه فیس به وایو که نه بیا په نیمه نیمه شپه کې هغې شعر وې ورته زاهد افغان شعرونه شاعر دی که نه زاهد افغان دا شعر چې چا ویل
دا خو مونږ ویلې اواز خو لیکلی او بل چا شعر اما کتاب دی څه شو ګورې دا څومره منظم شو اوس راشه ګوره پلی کړه دا ختم غزل ویخوی می ستا یادونه بیا په نیمه نیمه شپه کې ویخوی می ستا یادونه بیا په نیمه نیمه شپه کې وړل سترګو می خوبونه بیا په نیمه نیمه شپه کې کټ کې اوړه مرا سی شو وګوره فول سایز سپیس غزل وی خوی می ستا یادونه بیا په نیمه نیمه شپه کې وی خوی می ستا یادونه بیا په نیمه نیمه شپه کې وړل سترګو می خوبونه بیا په نیمه نیمه شپه کې کټ کې اوړم راوړم ستا تصویر می زړه ته راشي میلمانه می شي غمونه بیا په نیمه نیمه شپه کې ستا د لاس تسمال راواخلم تړ می اوخ کې کړم پاکي ستا د لاس تسمال راواخلم تړ می اوخ کې کړم پاکي د چکل ایډیټینګ کې سایز برابر دی په روزم دالان ته د سپوږمۍ سپینې رڼا ته به روزم دالان ته د سپوږمۍ سپینې رڼا کې مکمل شو دی به دا ورته حالونه د کول وخت دی کله لز دی او چې کله مثال کې د هغه مکمل کولاوې ځان ته هلته هر څه غلط دی به شپه کې یوزیت سو پرور نه راتومي په دا کاوازو نه د کومور نه راتومي سې شو دا مو سره په دا کاوازو نه ته چا سوي پریا دا کنټرول اس کې سیمپل شپه کې یخه یخه والگی تیر او بیر می لسلوزی یخه یخه والگی تیر او بیر می لسلوزی لڑسوی می انتامونه یا پا نیما نیما شپا کی ده گنج شپا ده هاگای وای پیغل و وک ورطنی ولی پیغل و وک ورطنی ولی تساهد ابوان شیرونا یا پا نیما نیما شپا کی تساهد ابوان شیرونا یا پا نیما نیما شپا کی مرتو دی چطو می خیکو دی ما تم پته راځه ویخه کا لګ لګ ترې پتا خې کنه خدا سه ویم روان نسې شو سلام کنسیدار کار سې مو خوړې مو کړې ته ځلار دا اوازونه در سر شته ده ساوند او دا شیرین ریمتونز دا در سر ساعت خم دا دیر مهم ده دا بند شو دا مربست سی شو تم آواز کم ریکارڈ چیه در سر اغای بیر